نحمده ونصلي على رسوله الكريم. محترم مسلمانانو، نن در سره یو اهمه ویډیو شریکول غواړم، نو تاسو اول دا ویډیو وګورئ، بیا زه راځم یو څو خبرو لره. دا یو خبره یاد لري، دا هغه خلک کې چې کوم خلک د بلې پارټۍ وي، دوی ټایم کې پارټي په تنده ولئ. دا د پارټۍ خبرې نه دي، دا د مسلمانانو خبرې دي. تاسو د دې جواب ماته راکړئ چې مسلمانان داسې کوي. دوستانو، زما دا یو خبره یاد ولرئ چې مسلمان یې داسې کول پکار نه دي. چې چا دا تصویرات جوړ کړي، هغه باندې د سپینه کم نه ښکاري. منا مسلمانانو سره داسې کول نه دي پکار. بیا خو دا عالم دی، تاسو خو د پارټۍ د وجې نه داسې کوئ، د دې به تاسو نه تپوس کېږي. دوستانو، دا یو خبره مې یاده وي، هر انسان به قبر ته ځي، د دې به تاسو نه تپوس کېږي. که تاسو ما سره په دې ویډیو کې شامل یې، دا ویډیو ډېره شیر کړئ. محترمو، تاسو دا ویډیو کتله چې په دې کې یو ظالم چې کوم دی، هغه د مولانا فضل الرحمن صاحب د هغې تصویر چې کوم دی، د هغې نه څه د مار هغه شکل جوړ کړی دی، او دا یو نه چې کوم دی څه د سپیسرې لګولی دی. نو محترمو، نن چې کوم دی موږ د پالټۍ په هغه مینه محبت کې او د خپل لیډر په هغه محبت کې داسې سخت شوي یو چې بل طرف ته چې کوم دی که یو عالم ولاړ دی، که هغه چې کوم دی یو پرهیزګاره دی، که یو نیک انسان دی، اگر چې زما مشر چې کوم دی هغه د ګیره خرئ، هغه د شراب څکي، هغه د چې کوم دی نور چې کوم دی یو ناشنا او عجیبو د اسلام خلاف کارونه کوي، خو ولې زما لیډر دی. نو زه چې کوم دی د خپل لیډر د وجې نه د علماو خلاف چې کوم دی هغه بکواسات کوم، د علماو خلاف چې کوم دی بیا زه پوسټونه شیر کوم، د علماو د تصویرانو چې کوم دی زه د سپو د مارانو تصویران چې کوم دی هغه جوړومه. محترمو، نن دا کار هغه څوک کوي چې څوک د آخرت چې کوم دی سوچ نه کوي، چا د چې کوم دی قبر یاد نه دی، چا د چې کوم دی د آخرت چې کوم دی میدان محشر یاد نه دی، نو دا هغه خلک دا کار کوي. محترمو، یو پیر چې کوم دی مر دی، ټول عمر چې کوم دی په دنیا کې زندگی نه ده. الله رب عزت فرمایي کل نفس ذائقة الموت. دغه رنګ الله رب عزت فرمایي کل من علیها فان ویبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام. محترمو، الله رب عزت فرمای هر نفس چې کوم دی د مر سکون کې دی. دغه رنګې الله رب عزت فرمای هر څه چې کوم دی فانی کېدونکي دي، هر څه ختمېدونکي دي، صرف به د الله رب عزت چې کوم دی ذات باقي وي. نو محترمو، چې کوم دی دغې مر طرف ته دغه رنګې چې کوم دی موږ توجه وکړو، آخرت طرف ته توجه وکړو، قبر طرف ته چې کوم دی توجه وکړو. دغه د علماو خلاف بکواسات، د علماو خلاف پوسټونه شریکول، محترمو دا به چې کوم دی هغه انسان کوي چې کوم انسان د دې خبرو پروا نه کوي، د کوم انسان سره دې خبرو چې کوم دی اهمیت نشته، د هغې سره چې کوم دی هغه فکر نشته. محترمو، چې انسان د علماو خلاف بکواسات کوي، دا انسان بیا راځي دغه عالم پسې چې کوم دی موس کوي، په دغه عالم پسې چې کوم دی په جنازه کې ولاړ دي، دغه عالم ته چې کوم دی وایي راشه د پلان کې به وکړي چې کوم دی اذان وکړه ماشوم پیدا شوی دی، په دغه عالم باندې چې کوم دی نکاح تړي، او بیا چې کوم دی دغه عالم خلاف چې بار ته راوځي بکواسات کوي، دا قسمه پوسټونه چې کوم دی شیر کوي. دا چې هر چا کړي زما هغې درخواست دی، توبه د الله رب عزت مخې ته چې کوم دی وباسه، استغفار وغواړه، توبه طایب شه، ورنه داسې نه چې الله رب عزت چې کوم دی تا د دنیا نه په بل حالات کې بوځي، په ګمراهۍ او چې کوم دی په بل حالات کې د دنیا نه لاړ شي. نو دا چې دا هر چا کړی دی، که هغه د پی ټی آی کس ته د بلې پالټۍ دی، زما د پی ټی آی نوجوانانو ته هم درخواست دی، نن سبا عموما خفه کېږي نه، خو دا کارونه اکثر چې کم دی ورې دا خلک کوي، هغوی چې کوم دی په دې سونو کې ډېر زیات چې کوم دی مخکې دي،
هغوی د علماو خلاف چې کوم دی دا حرکتونه کوي. زما د پیټۍ نوجوانانو ته درخواست دی که نور هر څوک هغوی ته مې درخواست دی چې هېڅکله داسې حرکتونه مه کوئ چې ښه کار نشي کولی، بد کار چې کوم دی مه کوه. د ځان نه که چې کوم دی بل انسان د فایده نشي رسولی نقصان هېڅکله هم کوشش مه کوه. نو محترمو دا یو ستاسو مخې ته چې کوم دی شارټ کلیپ و ما چې ستاسو مخې ته یې شیر کړم. الله رب عزت ته مونږ د غلطو خلکو نه او دغه رنګې د غلط حرکتونو نه وساتي. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.